مفتي صاحب هغه ورځ مې په دا توبه مسجد کې لمونځ کوي، نو توبه مسجد کم امام صاحب چې دی هغه دا بیان وکړي چې علما کرام دا خبره کړې وه چې سرسایه رقم چې دی هغه 280 روپۍ دی، لیکن ده دا وفرمایل چې چونکې ریټونه چې دي هغه پاکستان کې دارشي هغه هر ګړی زیاتېږي، نو ده دا ویل چې د غنم ریټ چې دی هغه اوس چې دی در پخوالی زیات شوی دی، نو اوس چې دی سرسایه دول 300 روپۍ دی تقریبا رسېدلې ده. نو دا خبره بالکل صحیح ده، بلکې سرسایه ورکول چې کوم ورځ دغه د اختر د سار د لمانځه سره مخ کی، نو کچیری ریټونه مثال کچا اوس لکه د روزه په شروع کې څوک سرسایه ورکی چا مثال 250 روپی ورکه چا 275 روپی ورکه، اختر سار ته د پاکم 2 کیلو احتیاطاً 2 کیلو غنم قیمت 310 روپی، نو دی بیا 4500 روپی بعد کې بیا بس شغب دا بیا بس جی، لیکن عام طور پر دون فرق نه کی اوس حالات در کم سوچ دی یو ورځ بروسا هم نست دی یو سکند بروسا نست په خو دا ترتیب نه اوس دا بالکل دا ایشو ستا چې لس ورځ یو ریټ دی لس ورځ بعد بل ریټ، نو که چیرې ډیر فرق وسو بیا بیر چې کم اماونت کم سو کم پیسې کم سو بیا به هغه سرسایا هغه قیمت بعد کې مرکو چا چې 250 ور کړی شپه تر پی بزیات ور کړی چا چې 240 ور کړی اوس به دی اویار پی بیا نوري ور کړی د اختر په سار، لیکن که چیرې چا اوس لا 300 ور کړی احتیاطن نو لکه ما ته خبر کړی و احتیاطن باندې 300 روپیه ورکی لس شل پی زیات سی د یو غریب شپوس صحیح دی.